په exercise 1.6 کې question number 1 دی چې solve the following linear equation by inversion method. تاسو له equations درکړي دي چې دا equations چې دي دا به تاسو په inversion method باندې solve کوئ. نو دا اولنی question دی په exercise 1.6 کې په اولنی question کې اولنی جز دی 2x plus 3y is equal to minus 1 او x minus y is equal to 2. نو دا اولنی step چې تاسو به 2x ولیکئ plus 3y دا اولنی equation دی is equal to minus 1 او x minus y is equal to 2 دا به تاسو لاندې ولیکئ. دا زم سره شو equation 1 او دا زم سره شو equation 2. د دې نه بعد به تاسو دا به میټرکس فارم کې ولیکئ. میټرکس فارم ته به دا واړوئ. میټرکس فارم رائټ ان میټرکس فارم. میټرکس فارم کې به دلته تاسو دلته 2 دی دلته کې به تاسو 2 ولګوئ. بیا لاندې سره دلته 1 دی. بیا زم سره دلته څه 3 دی او بیا هیڅ هم نشته نو -1 دی. ها اوس راځو دلته کې به سمپل ولیکئ x او y. چې کله موږ دا میټرکس او دا میټرکس ملټیپلای کوو د دې نه به دا ایکویشن دا راځي 2x plus 3y او x minus y به راځي. دا زموږ سره میټرکس دی او دا میټرکس چې کله موږ د دوه ملټیپلای کوو لکه 2x plus 3y 2x plus 3y ته راځي ګوره 2x plus 3y او بیا x minus y هغه ایکویشن ته بیا راځي. دا تاسو به یو ایکویشن یا یو دوه میټرکس ملټیپلای شوي نو دا به تاسو دوباره میټرکس ته څنګه کنورټ کوئ نو د هغې طریقه کار دا دی چې دلته که ساین سی به تاسو ولګوئ لاندې 1 بیا 3 او بیا -1 او x y چې کوم یو دي x y د دې نه به تاسو x واخلئ او د دې دواړو نه به تاسو y واخلئ. د دې دواړو کویفیشنټ نه به تاسو x واخلئ او د دې دواړو کویفیشنټ نه به تاسو y واخلئ. د دې نه بعد بیا از ایکوال ټو -1 او 2 به راشي. دا زموږ سره میټرکس فارم کې کنورټ شو. دې میټرکس له موږ نیم ورکو a او دې میټرکس له موږ نیم ورکو x او دې میټرکس له نیم ورکو موږ b. د دې نه بعد موږ د دې نه ایکویشن جوړ کوو. ایکویشن به ax is equal to b. نو اوس موږ x ما فایند اوټ کوو. x به زموږ سره برابر شي د b ډیوایډ بای a. a به خوړي نه دا به په ډیوایډ کې شي. نو x is equal to دا a بل پاسه موږ وخت دا به زموږ سره شي a inverse b. اوس موږ داسې چل کوو چې انورس چې دا مخکې لیکو بي به وروسته لیکو. که تاسو انورس وروسته ولیکو نو بیا به ستاسو کوېسچن غلطي ځکه بي چې دا د a انورس سره ملټیپلای نشي خوړی ځکه په دې کې ګورئ صرف په a میټرکس چې دا د b سره ملټیپلای خوړی شي. په دې کې څو کالمونه یې دوه په دې کې روګانې دوه دي. نو که چېرې تاسو b a ملټیپلای کوئ نو په دې کې کالمونه یو دي په دې کې روګانې دوه دي بیا به ملټیپلیکیشن نه کېږي. نو تاسو چې کله a برخه خېجوئ نو دا به د b نه مخکې لیکئ. ها اوس زموږ سره b الریډي میټرکس معلوم دی. دا b میټرکس دی خو a انورس چې زموږ سره نه دی معلوم. نو د ټول لارو موږ a انورس معلوم کړو. a انورس زموږ سره د څه برابر دی؟ د اډجاینټ a ډیوایډ بای a ډیټرمیننټ. نو اول به موږ څه معلوم کړو؟ a ډیټرمیننټ. a ډیټرمیننټ برابر دی زموږ سره د 2 ملټیپلای بای -1 او -3 ملټیپلای بای 1. 2 1 دا 2 -2 3 1 دا 3 -3 زموږ سره راځي -5. a determinant زموږ سره راووتو -5. فرست راځو اډجاینټ a. اډجاینټ a چې دی زموږ سره د څه برابر دی؟ نو -1 به له پاسه راشي او 2 چې دا به لاندې راشي. بیا -3 ساینونه به چینج شي او -1 دا زموږ سره اډجاینټ a چې دی معلوم شو. سمپل دا اډجاینټ a او a determinant چې دا په دې فارموله کې پوټ کو نو a انورس په زموږ سره برابر شي د اډجاینټ a په زموږ سره شي -1 -3 او -1 2 ډیوایډ بای -5. نو دا موږ داسې لیکلی شو چې a انورس از ایکوال ټو 1 اوور -5 او -1 -3 -1 2 دا زموږ سره a انورس چې دی فایند آوټ شو. اوس راځو زموږ سره چې کوم x ویلیو د هغه به معلومه اوس زموږ سره x ته څه برابر و؟ x برابر و د a انورس موږ د x ویلیو معلومه a انورس او د b. نو x is equal to the a inverse value زموږ سره 1 -5 او -1 او -3 او -1 2. د b matrix value زموږ سره رااله د b matrix د -1 b matrix زموږ سره -1 او 2 د دې نه -1 او 2 موږ -1 زموږ سره او -1 او 2 دا دواړه matrix دي دا -1 او 2 دا زموږ سره د b value راځي. زموږ سره به x is equal to 1 over -5 دا به سره ملټیپلای وکړي -1 ملټیپلای بای -1 plus -3
multiply by 2 minus 1 multiply by minus 1 plus 2 multiply by 2. Now x is equal to 1 over minus 5. Then the barashi plus 1. The barashi 3 2 da 6 minus 6 1 1 da 1 plus 1 2 2 da 4 barashi da manga shirt out ko. No x value zam sar sara x is equal to 1 over minus 5 then razi minus 5 plus 4 then razi sirf plus 5. Now x is equal to 1 over minus 5 multiply by minus 5 1 over minus 5 multiply by 5. Now that 5 or 5 chile cut kigi x value zam sar rala 1 5 1 value rala dilta ki barashi 5 or 5 cut kigi minus 1 value rala. Now the x value zam sar sawa x or y. The x value of input ko x or y is equal to 1 or minus 1. Bia the x to kam makhamah kam value da gada 1. The x value zam sar rashi 1 or y to kam makhamah value da gada minus 1. Y is equal to minus 1. So zam sar solution set raga 1 or minus 1. Da zam sar show inversion method. For inversion method bani manga da question chire parit tariqa bani solve kola shu.